جی السلام علیکم زیم خالد ملک او تاسو په دې خپل خسته پروگرام خیبر بیټس په خندا خندا کې ارکلی ویم ما سره زما خوګرور شوکت محمود السلام علیکم ملک صاحب خپل ګرانو مینوالو هر کله خدای مو خوشاله لره عزتمن شي یو ځل بیا موږ تاسو ملاقات ته د شیشې په لاره او آباد اوسئ خاد اوسئ کال وکئ او ان شاء الله موږ بخکل خلې فرمایشونه تاسو پوره کو تاسو ته بخکل خلې غانې و ډېر مهرباني شوکت بھائی ما یو شعر سر کې خوخ کو کنه خاجي خان او چونکی چې زمونږ د تبلیمار استاد او د نیاز محمد استاد ګډوډې شن را وست او دا چونکی او چنا چې شول زمما غټول شعرونه ګډوډ کما یاره دای سره وګورم زما دا شعرونه به وېما ماشاءالله ماشاءالله او اوس پدې کې چې موږ لګ غلطي ګو چې دا د رحمان بابا شعرونه دي او کده بل شاعر دي خو ما ته چا را په موبایل را گیفت کړی دی وی د یار حسن پکتو کمیږي نه د یار حسن پکتو کمیږي نه او د زمزم اوبو پس کو کمیږي نه او په قسمت چې سوق جړیږي بے وقوف دی په قسمت چې سوق جړیږي بے وقوف دی قسمتونه په جړا سمیږي نه ډیر کوله ډیر کوله او هغه کیږي چې الله مقرر کی هغه کیږي چې الله مقرر کی چې سلیکوي په تقدیر بدلیږي نه وا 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 لکه چې د انسان اوس سر ورته لیک شوی خو بس ما بکیږي خو چې کمر غریم دا شیرونه ته گیفت کړی دی ملک صاحب ډیر قیمتي شیرونه ډیر معنی خیز شیرونه بالکل بالکل جی کتونکو څنګه چې تاسو ته پته ده وخت لکه د باد روان دی او شوکت رور سره موږ په لارم دا خبرې کولې چې وخت ګورې ډېر په منډه منډه ځي او موږ هم سره په کار چې په منډه شو موږ هم په منډه یو 120 کې روان یو موږ سره په منډه نه ټول خلک یې په منډو کړی دي ټول خلک په منډه دي او لږ بریک ونې صحیح په آرام آرام په هغه په وسله هغه د لارو کې رش دی ډېر زیات اکسیډنټ نه شوکت جانه د وسلې وخت ختم شو او نه هغه موږ لږه داسې وخت رالو چې کنه بس رښتیا را باندې سلوي چې داسې شیزونو سره مخ شو چې په جون کې سختو سره او دا لکه اول به مافي غواړم سختې به لګې کمې اوس دا چې کم وخت رالو دا کم حالات دي نو په دې کې سخت سره موږ نورم مخ یو ګورې بالکل ملک صاحب خبره وړاندې کوم دا ژوند چې دی دا ډېر په صبر په تحمل په ټهراو په حکمت سره به ژوند تېروئ دا ما خاصه خبره په ګپ کې اخ کوله مې تاسو لګو خاندي خو لکه دا حوصله او صبر دا ډیر زیات ښه شی دی نو ملک صاحب مقصد دا دی جلبازی مه کوئ او خبرې ته ښه سوچ سمجھ سره او ډیر دانشمندۍ سره هغې ته سوچ کوي نور کارونه ده الله پاک دي بالکل او شوکت جانه بله خبره ده چې زموږ په دې معاشره کې دا دروغ ډیر زیات شوي دي ګورئ ډیر زیات کنه یار او زه چې یو خبره کوم بازمیره خلک اوس هم شته په دې دنیا کې چې دا یې د مخه ګورئ دا دنیا ودانه ده او آباده ده ما ډیر خلک ولید چې کاغه په هر څه کې دي کاغه علمان دي کا دیبان دي کا سیاست کې دي خو ما په سیاست کې ډیر بازمیره خلک ولید چې هغه پورې په سیاست کې ما هغه غلطه برداشت نه کړه او د خپل دغه نه ارس نه ریزاین ور کړی دی خو په سمجوته نه ده کړی دا زمونږ د پاره ګورې ډیره ایو عجیبا او خبر نه ده شوکت جانا ډیر ډیر دا زمونږ د پاره یو سبق موس خبره ده چې لکه دونه غټه و دی او داسې بیا سړی وای چې نه دا خو زما ضمیر نه مانی او بل خبره دا ده چې دروغ چې دي که نه موږ ډېر لږ سوچ کوو خاص کر موږ ځان یادو او دا خو نصیحتن دا خبره کوو دا دروغ چې دي دا خو د ژوند ډېر زیات لږ دی ډېره لږه زندگی ده موږ ته ډېره غټه لویه ښکاري او دا ډېره لږه ده او دروغ مزل هم وایي چې لنډ وي بالکل د دروغ مزه لنډ وي بالکل یو ټایم بسو خپشي بل ټایم به وي چې یاره د خبره خو رښتیا کړې وه بالکل بالکل او جی دا یو خبره کوم سره د شوکت روز دې خبرې سره لگا دا خبره اټ کوم مونږه دلته قسم دې دا حقیقت درته مونږه دلته چا باندې ستن کید لنی وناس دا زمونږ خپل کور دی ویټي مونږه داسې خدای پاک مونږ ته داسې خپل پلیټ فارم را کړې چې دې زنه مونږ نیخ پنیغ خپل کتونکو ته خپل اوریدونکو ته خپل پښتنو سره نیخ پنیغه یو د دې ایویټی په دې خسته شیشه باندې او دا زموږ د مشرانو ته دی الله جوند ورکی چې هغه په مونږ پیر زونه کوي مو شوکت بیا ورو غواړي او مونږ خپل ست مخامخ کی خالد ملک غیب وی خو ایویټی را پیدا کی شوکت غیب وی خو ایویټی را پیدا کی داسې زموږ نور خو نورمندان چې هغه نوی
خو ای وی ټی درته را پیدا کی د هر زینه او تاسو ته مخامخ کې په دې خسته شي چې تاسو تک مخامخ کې نه او تاسو داغي د دا زړه خبرې ووري بل داغي تاسو داسې خبرې ووري چې داغي په جون کې هیڅ رسې شي وي نو هغه خبرې تاسو ووري او تاسو خو صرف غاني حد پورې یا اکټینګ حد پورې یو اداکار یا دی بیو غاني پورې به تاسو شعر یادوي او دل تک چونکې داسې ده چې نیخ په نیغه د خیالات نه تاسو خبر شئ چې یاره دس داس کم سوچ سړی دی که نه اوس یو ګانه وي تاسو صرف د ګانې حد پورې یو سنګر ګورئ دلته تاسو د خیالات وګورئ چې د خیالات څنګه دي او ملک صاحب زه خو د وی ټي چې څونه شکریا دا کوم مونږ ډېره کمه ده ډېره کمه جوړ کړي وی ټي داسې په دې مارکیټ کې ډېر سټاران دي زموږ نه وروڼه دا د وی ټي برکت دی چې د وی ټي په شیشه باندې راغلي سټار شو یاره زه درته دا یم شوکته قسم دی دا خبره به ته په ما سره په دې کې اتفاق کې بالکل چې ما داسې هنرمندان ولیده چې هغوی به چا لکه داسې به ووایو چې چا به ډېر کم به اورېده او وی ټي ته راغلي دي او د وی ټي په شیشه خلک اورېدلي دي او بیا په هر ملک هم ناست دي او هر ملک ته هم ځي او هر ځای کې د هغې یو ماشاءالله جوړ شوی دی نور زمونږ چې کومه ماشاءالله نور خواږه خواږه زمونږ وروڼه دي چې هغوی له الله پاک ډېر عزت او نومونه ورکړي دي هغه په خپل ځای خو لکه ډېر زمونږ هنرمندان داسې وو چې هغه غریبانان به ډېر کمو خلکو رېده او زمونږ په دې ښه ښه پروګرامونو کې زمونږ ملګري دي هغې انوایټ کړي دي او بیا خلکو ته مخامخ کړي دي او نن پورې خلک اوري بالکل ملک صاحب چې دا کم نامې جامې والا سنګران دي دا هم وی ټي نه نوم جوړ شوی دلته نه ویډیوز ګانې او سټیج او اخوا دیخوا خیر بار کې ما په خیال یو کال دی کال نه دی یو ګانه به ویښه ګانه ګانه وایو ګانه ووایه که نه ملک صاحب مړه رښتیا ووایه هغه کسان خفه کېږي یار مینهوال هم انتظار کې غزل شانت غزل ووایه غزل ووایه غزل ووایه ماشاءالله غریب می چې شرمېږي بیا بن را زما او بیا بن را زما خیر دې چې تپی خفه کېږي بیا بن را زما او بیا بن را زما په غریب می شرمېږي بیا بن را زما او بیا بن را زما پمینا کی تو متا تا تغاڑی خی ما خو پمینا کی تو متا تا تغاڑی خی تد تو متنا چی یری گی بیا بن را زما بیا بن را زما خیر دې چې تپې خفه کېږي بیا بن را زما او بیا بن را زما خیما خوتا کلی پریشان مشی
زه خفه خیما خوتا بولی پریشانم شی او پنرات لوچی خوشالی گی بیا بنرا سما او بیا بنرا سما پا غریبی می چی شرمی گی بیا بنرا سما او بیا بنرا سما خیر دے چیت پی خفکی گی بیا بنرا سما او بیا بنرا سما بیا بنرا سما او بیا بنرا دل بیا تاسو ته هرکلی وایم په خپل ښایسته پروګرام خیبر بی ټنګ په خندا دغه شان شو کته چې تا تم یادی او کنه دغه شان جی کتونکو د بریک نه واپس راغلو د شوکت جان نه زویم چې یو ښایسته شانتي غزل وورو او زمونږ ته دا مینوال ډیر زیات چې بهر لاړ شمه او بار ګرځم نو خلک هم دکه یو خبره کوي چې تاسو خبرې هم کوئ ډېرې خوږې خوږې خو ورسره لګي هم ته غزل هم وایې نو پروګرام به وي ستاسو نور هم ښکلی وي نو ما وایي چې شوکته ستا څنګه خوښه ده لږه بالکل خو زه د یو لیډي ده او ډېره ټیلنټډ جینې ده او ډېره تکړه د مور لور ده انټرنیشنل جرنلیست ده د هغې لور ده او زمونږ د پروګرام یې ډېره ستاینه وکړه ماشاءالله او ماته وایي چې ډېر زیات ښکلی پروګرام دی ما وایي چې تاسو ته خو به بیا لازمي لایبا افروز زئی نومې دی او ډېره ماشاءالله تکړه داسې خلک چې زمونږ تعریف کوي ملک صاحب دا زمونږ دپاره ډېره د ویاړ خبره ده چې مونږ په ښه پوهان خلک مونږ ستایي بالکل او دا زما ملګري دي دوبۍ کې ګل رحیم بیټانی او ملک عثمان بیټانی دوی هم د پروګرام ډېره ستاینه کړې ملک صاحب ته هم سلامونه کړي اوس به زه یو غزل وړاندې کوم بس خوښه دې خپله ده خو ته چې اجازت وایه استادانو خو بیا کول چې نشته اجازت اجازت نشته نو بیا خو بس نی بس بیا خو به ناستې بس بیا خو به ښځه ویې وایه مهرباني مهرباني مایک به درته راجوښ کړمه که ستایي مهرباني شمع زخمنا ستاد دوور زوس پر لیو ستاد دوور زو گلنا خو زما پزرد کی خل ده همی شمع زخمنا ستاد دوور زوس پر لیو ژوندون په هر لار لکه سوړ سویلې تیر شو د ژوندون په هر لار لکه سوړ سویلې تیر شو لکه سوړ سویلې تیر شو په قدم قدم تود ستا د حسن مې فلونه خو زما په زړه کې خل د همیشه مې زخمونه ستا د دوو ورځو سپرلیو
سړکی په ویران کې د چایا تاسو تاسو شي د سړکی په ویران کې د چایا تاسو تاسو شي د چایا تاسو تاسو شي لکه اوس پړی اعظم دس غو سکی گلونا خوزم اپ زرد کی خل دا همیشہ می زخمونا ستاد دور زوس پر لیو ستاد دور زو گلونا خوزم اپ زرد کی خل دا همیشہ می زخمونا د دوور زوس پر لیو ډیر ښه ډیر ښه مننه جی شوکت بھائی کتونکو د غزل سره انصاف کول نو دا د انصاف خلک وسره کول شي او غزل سره هغه ویل بیا هغه مکمل هغه د هغه پچ هغه هر ستاسو صورته بیا ځان رسول دا بیا ډیر لازمی وي پکې او وای کی کتا سولګه مخ ودی خو شوي نو بس بیا د غزل هغه مزم لاړ شي او نه بیا هغه غزل تاسو لم خو نه در کی بلکې هغه چې سو کی وي هغه ل پخپل بیا خو ملک صاحب ته خو په هانو خلکو کې ستاده داد ما د پر ډیر زیات انتهایی کی مطلب ماشاءالله تاسو خپل په یي ابل اور یاره چا راته ویلا و ټلیفون کړه وې ساغي سکار او د پروګرام دونه خو کنسرت په حواله باندې و یار ته خو استاد مې دا الله خاطر او که استاد استاد ما ته مې استادان خپل خلق دي چې هغه لبځي او هغه سره بکېنی او هغه نه به ذکر کې مې اونګه خلا پیسې مې نه پویګلا په خپلم والله کا حقیقت درته مې نه پسند پویګ خدا حقیقت ته ګورې چې کڅو په اوس پدې ټمو چې ما او کنه نو دامه حقیقت ته هم سره یو کال دی هغه خلو بیا تاسو سره خبرې کوو السلام علیکم هلو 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 وعلیکم السلام سو خبرې کوي جی اسد خبرې کوم اسد خان کوم بالکل ټیک ټاک اسد بھائی کوم ځای نه خبرې کوي تاسو دا راته نامه خو مراتو خو له خدا زیګم راتو خو چې کوم ځای نه خبرې کوي اسد خبرې کوم د پیښور نه اسد جان سنگ اخیر ټیک ټاک کی بالکل شوکت رو میں سره پروگرام په حوالہ ک سوال غواړی نو بالکل بس جی تاسو پروگرام کو ماشاءالله زما ډیر خوښ دی جی اکثر ورتنا سی اور را اور وے ها پروگرام کې د سو وخت دی تاسو आवाज کټکی جی ماته دلتا ام چې پروگرام کې سم وختي غزلم وختي زونه خبرې هم خوخي دي پروگرام څنګه تاسو ته لګي پروگرام ماشاءالله ډیر خسته تاسو تاسو خبرې خوخي آداب خبرې پکې دغه وی پکې راځي دغه پکې نه وی کنه جی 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 بالکل نه مهرباني یاره ستاسو ډیر ډیر شکریا چې تاسو زموږ دومره صفات وکړو او شوکت جان نه کسه تاسو کوي نو اسد بھائی السلام علیکم ما په خیال دا نتورک کې څه پرابلم دی بیا کوشش وکړئ چې موږ تاسو خوږی خبرې وکړو الله په خوشحال لره ډیره مهرباني ښه نو ما دا خبره کوله بل ورځ یو روټ ټلیفون وکړو بیا ما ورسره خیر دا خبره وکړه زه دا خبره په ډاګه کول غواړم دا فنډ ډیر ګران کار دی او دا لایټ نه دی اخیستل په کار چې کنه یاره زه دا ګانه ما وویل او زه سټوډیو ته لاړو منو بس زه استاد شوم دا د ګپ خبرې نه دي او زمونږ پښتانه سندرې سره خو ډېره زیاته مینه کوي خو دا مې اورېدلي اوس ماشاءالله خلکو کې پوهه ډېره راغلې ده ماشاءالله او ښکلي ښکلي تکړه تکړه لکان چې کوم سبقیان دي هغې دې ته راغلي دي او خو لکه د سبق خپل یو دغه لاره ده فن علیحده یو لاره ده د سبق دې سره هیڅ تعلق د دې فن سره او په دغه کې حواله سره شته چې ته که په ګنټه کې پوهېږي نو سبق د وجې نه به ته په شلو منټو کې پوه شي پندرہ منټ کې به پوه شي خو د سبق او د دې سره بیا لکه د دې دواړو دا داسې خبره ده مینوالو چې بعضې ټایم قسمت مهربان شي او نه زده کړه کې مي وګا نه هیټ شي خو دا دی چې هغه ادب مکمل بیا د موسیقۍ په انسان کې نه راځي هیټ خوشي
دا بل دا داسی یو فن دی یقینو کې دا هیستری دا تاسو سټڈی کوي چې مخکې خلکو به په خوا خلکو نوابانو دا دای به د خپل بچی ادب زده کولو لپاره اخلاق زده کولو لپاره استادانو ته ورلیکل د فن د دې موسیقي خلکو ته نو دا دونه درون او دونه خوږ فن دی د اخلاقونو ډک د دې کې ډیره زیاته عاجزي ده خو چې زده کړی وشي زه په دې باندې یو خبره بیا کوم خو سره یو کال دی هلو السلام علیکم اسلام جی څنګه حال دی بالکل ټیک ټاک تاسو راته خپل نام خو جی زما جی اشفاق نوم دی صوابۍ نه خبرې کوم جی څه نوم دی اشفاق نوم دی جی اشفاق صوابۍ نه خبرې کوم جی اشفاق جان ستړی مشي الله مو قدر وکړه جی ډیر مننه په الله ګران سه څنګه الله تاسو ښه جی بالکل ټیک ټاک الله خوشاله کا مهرباني پروګرام په حواله سو وایي جی اشفاق بھائی جی ویم د پروګرام په حواله سو وایي پروګرام مخخت خوخ نه دی ډیر جی وختي نه زګورم جی خو ما ټرایو کنو الحمدلله کال زمونږه ملاو شو جی بس خالد ملک ته تم سلام او شوکت ته تم سلام او تاسو پروګرام ډیر اغرا دی مهربان 87 الحمدلله مونږ ډیر زیات خو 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 پښتانه خاص کر ډیر زیات خو هي الحمدلله ډیر خسته خو نه پروګرامونه دي جی دا چینل د خوخي دی دا د چینل خو د خوخي دی ماشاءالله دا هم تاسو خپل چینل دی اشفاق بھائی سلامونه او دا ثواب ډیر زرخیز از مکه دا شهر په لحاظ هر لحاظ سره او مونږ ډیر خوشاله شو چې تاسو مونږ ته کال وکړو زمونږ پروګرام خوخه دا ډیر غټ خبره ده دا چې ډیر زو مرګري دي تاسو پروګرامونه ډیر زیات خو هي وي چې خبر ډیر زو مر چې دا مو خو هي تاسو پروګرام هم خو هي تاسو چینل ډیر زیات مرګري ګوري خالد ملک ته تم دعا سلام تاسو ټول چینل والے ته دعا سلام ډیر ډیر مهرباني ډیر مهرباني الله هم خوشاله کړ ډیر ډیر مهرباني الله مل شي جی ښا شوکت جان دا اشفاق رورو ثوابه نه کول کړه بل یو خبره کوم ماته هو جی راضی اور کوٹ شانتی دما خلو بیا راضو جی کتون کو غلی بیا تاسو ته هر کله ویم په خپل خسته پروگرام خیبر بیټس په خندا خندا کې شوکت جان مونږه غو ټاپک باندې خبره کوله اصل کې خبردار چې کتا سو ګوري کنه په دنیا کې هر انسان جی بالکل چاغه سره اخلاق نیوي کنه اخلاق په دنیا کې لوی طاقت ته بالکل او کتا سره ډیر دولت مشي او ته ډیر مالا مال مې او ته خسته ګاړي کوم ګرځي او تا سره اخلاق نشته نو ته زمه چې تا سره سم نشته به هیڅ نشته دا خو اخلاق خو په دنیا کې داسې یو الله پاک یو ګاډ گیفټډ شی دی چې دا چاته ورکړي یا مال مال دی بالکل نو شوکت بھائی لکه چې څنګه ما دې پروګرام په سر کې دا یو خبرو کا چې زمونږ کته سمره هنرمندانو ګوري کنه او زمونږ دې ایوټی چینل تر اغلی دی او دلته نه پروموټ شي ویډیو ماشاءالله خلکو بیا وری دلی دي خلکو سره مینا کړی دا نو زمونږ د ای وی ټی چینل چې څومره زم خو د سه هنرمندانو تم چانسز ور کړی دي ما خو وختیم ته استول چې اغه ډیر کم لکه خلکو سره مخ خو دې خبره کو خو یو کال دی هلو السلام علیکم وعلیکم السلام سو خبر کې رور جانا زه اصغر خبرې کوم جی د راکور پیسل کالوري نه جی السلام علیکم اصغر سنگھ اخی ٹھیک ٹھاک شکر دے جی تاسو شوکت بھائی تا او خالد ملک بھائی تا ډیر ډیر سلامونه جی تاسو پروگرام کو ماشاءالله ډیر ښه روان دی وعلیکم السلام اصغر جان ډیر مننه چې تا کال کو خوش آمدید دی پروگرام ته مهرباني جی تاسو پروگرام کو هر هفته ډیر په شوق باندې ګورو او ټول وخت راټول شوی په مینا باندې ګورو جی مهرباني اصغر ته خپل نه مینې او د وینې دواړو نه ډکی مهرباني تاسو خیبر ټیم ته ټول ته سلام مهرباني خوشاله اوس خالد ملک بھائی نه زنه فرمایي جی جی سور کمیز کالی جی آگا گانوار او بشی او بشی او بشی او بشی او بشی مهربانی تینکیو مهربانی خوشحال اوسی مهربانی گورا مینوار نو دا خبر لگا مخ پوڑان دی بوزا دا بلکل بوزو دا دا سی خبر دا چه اوس لکا دا چه دا تاسو پا دی چاپیر چل کیو پا دی پختن خواه که سنگران گوری کنا 99% سنگران الله پاک عزت ورکول ولا دی خدا ای وی ٹی ذریعہ جوړ شوی دی بالکل اوس دا سی سنگرانو می نو می نال مدا گوا دے فہمید خان صاحب او نور ملک صاحب چې
دفتر ته زم دیبت ته ولاړ وی چې کور ته زم دیبت ته ولاړ چې یار ماته چانس او سنگرانو ته هم یو ټلیفون ته کړی دی خو بیا اوس د ای وی ټی خبر داسې مسله ده چې دا خو پوها غواړي د ټلویزیون آداب ځان لدی شهري ځان لدی او کنه بالکل حرکت ځان لدی د وزل ماجی او سنگر را ولګلو چارې خدای دې عزت تو کې واغه یو ځل پیپسی سرو کې پکې ویلو صدا سي کس ایمانی دا ریکارډ باندې خبره کوم بل ځای داسې حرکتونه وکړ چې زه په شرمنده شم نو دا ټي وی لږ لاوه سي ما چینج دي ډېره درنه خبره شاعري به ډېر په سوچ سمجھ سره وایي چې چرته داسې ولګر ټکې نه پکې عادتونه به ور سره ډېر زیات لکه دا داسې میډیم دی چې دا محفل نه وي محفل کې خو چې سرنګ بالکل دا دومره ګوره دا خو لکه دا زما مې شویلې دا زونګه چینل زونګه دا سیده لکه خپل کور بالکل او مونږ ټول خلک د فیملی چې څومره تاسو ګوري ای وی ټی چینل ټول فیملی خلک ګوري دا چینل نو موږ خدا سره خبره بالکل پې نه ده پکار چې خدای دیو کی چې زمونږ د ای وی ټی چینل د وجه نه څومره خلک ته پوهه لاړه بالکل او زیاده ده او خدای دې داسې کلم نه کوي چې زمونږ د خلینا یا زمونږ د دغه نه څوک ازار شي زمونږ د یو خبرې نه څوک ازار شي او کوشش هم دا په کار دی وي د اور لمبو وهلې خو به روغ شي وي نه رغېږي د ازار لمبو وهلې نو کتونکو دا زه یو خبره ورور مې خبره کوي خو لکه مونږ سنګرو خو نن ای وی ټی ماشاءالله مونږ نه یو انکر هم جوړ کړ دا زموږ اعتماد کومو اول ځل چې شو کول ډیر په مرګرو زړه خبره ده نو ما ملک سے بڑا عرض کو چې موږ ته خبره سم نه راځي وای چې دا سم ده زموږ اعتماد دی دوه او سلام موږ ته مشرانو راکړه چې پروګرام موږ کو بیا ډیر ماشاءالله خدای پاک کامیاب کو پروګرام بیا بل پروګرام موږ 4-5 سال وکړو نو بس موږ ته دا وای چې دا تاسو چې دا کوم خبره کوي دا اوریجنل خبره چې دا جوړوي نه نو دا په خلکو خېله کې موږ چې بس دی نه بیا ښکلې خبره او د ثواب خبره شته بالکل شوکت بھائی په دې دنیا کې ایسے خلک هم شته چا نیت پتا ته څنګه د چا نیت پتا ته څنګه وي کنه او د پټړونو باچا خو الله زونګه خو خلکو تم تک لکه زه د خپل رړ خبره کوم په خپل رړ باندې به قسم خورم بالکل دا شان تاسو سره زما وخت یې شو کنه بالکل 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 نو زه تاسو نه خبرم چې تاسو سمره معصوم یې سمره لکه جلیستوب درکې بالکل نشته نو لکه خبره دار په خلک زمونږ چې څومره هنرمنده دي موږ دلته ناشو یو خبره د کوم او دا په ډاګه کوم د خپل هنرمندانو ته یو چې سکتلی لیدلې نیوی نو په ځان نه د یو انسان متعلق خبره مکه وي تاسو لیدلې نه دی دا هنرمند یا دا سړی تاسو خبره کوي پته نشته تاسو په کوم ډول کوي او تحقیق کوي اول او یره یقینو کوي زما ته به دومره کال راشي په جون کې چیرې دی هنرمند دا سکړي دی هنرمند دا سکړي زور ته نه دا تا ته چا ویلی دا ته څه د ځان ته خبره کې کین وکا ویم دا خو نن سبار سی ایډیټینګ خلک کوي غلط دغه خلکو لکه خلکو ته مخامخ کوي تصویران شو یا نور څه دلته ناسته دلته مې دا غلطه خبره ده زمونږه هنرمندان ماشاءالله ټول په خپل ځای باندې ډیر زبردستی خو وسره دا خبره کوم چې وای چې هغه وګد نه سنگ هغه یو متن دی ملک صاحب یو ارز بل هم دې تاسو دا خبره به دې معافي کړم جی جی ارتست چې وی دا د عوامو فیس وی لکه اوس عام سړی روان دی که اگر پتیم دی چاو ته پروا هم نشته ارتست چې روان دی 200 سترګې پسې ارتست ته ډېر احتیاط سره قدم دل پکار دی ډېر احتیاط سره ژوند تیرول پکار دی ولی چې ارتست خود عوام وي کنه ما په خیال یو کال دی موږ سره السلام علیکم وعلیکم السلام از سو خبرې کوي جی خپل خستانه خو راتو خی په خندا کې سردار اعظم افریدی او السلام علیکم سردار صاحب سلوټ ته تاسو ته السلام علیکم جی السلام علیکم څنګه ورورو تاسو ښه ټیک ټاک یې بالکل ټیک ټاک یو تاسو څنګه جوندم څنګه دی وختم څنګه تیریږي بس ان شاء الله الیکشن هغه سر ته ورسېدو ډېر خپه طریقه باندې ډېر په امن امان سره ماشاءالله ماشاءالله ملک صاحب زکه خو ګوره مونږ به سوچ کوو چې دا ملک صاحب چرته دی خدا خو تا مینا مونږ سره ده مونږ ته پته و چې ته مصروف آباد اوسې جی نو بس زمام ستاسو پروګرام ته ډېر په باندې انتظار یې کنه جی بالکل جی بالکل زکه چې زمونږ د پښتو چینل دی وی ټی خبره بالکل بالکل جی زه پښتون او आवाज دی او نمائندگی کوي بالکل جی بالکل
نو مونږ وای چې خامخا تاسو سره زمونږ دغه پکاري شرکت رابطه پکاري چې کو در سره او ملک صاحب دا زمونږ اسلاب ځای وي او دا چینل هم اسلاب ځای وي چې تاسو غوته کې په موسیقي او درانه او لوی خلک مونږ ته ټلیفون وکړي او مونږ اسلاب ځای یو کې بالکل بالکل بس تاسو سره زمونږ مینا خیبر ټی وی سره زمونږ مینا ان شاء الله خې خې سندرې براته نن پېښ کوي دغه کوي براته ان شاء الله ان شاء الله فرمایشم شته سردار صاحب جی سب فرمایشم شته نو نن زون تاسو له خدا غدر کوم چا در کوم چون تاسو راته خپل خوخه دغه بس زبردست زنده باد بس اون ته اوس جی پرې دې مبر تک شه دغه کو ان شاء الله ډالې کو خو غزل خسن درا تیرا مهربانی مهربانی میرے خیو بلا خبر کوما شوکت بھیا بل اور زمونګه یو هنرمند زمونګه زیت راغله تاج اکبر تاج اکبر زمونګه ډیر خو هنرمند ډیر ډیر سینیر اوس داګه د الله پلار کې دی او ماشاءالله نو مال بل اور راغله دا خبر ز زک کول وړم او تاسو تم جی جی بالکل ما سره کیناستو زوم سره چیو سکلا گپ شپ مولا ګل غسر یو بل مرګره راغله دای تشکیل دل تشو نو بیا موږ کیناستو خبرم کول نو غویل چې زه رالم ماوی چې د دې هنرمندانو سره زما ملاقات وشي نو مال ما خپل تشکیل دی خو کړو بالکل خو د ډیرو هنرمندانو نه بل شان خبر اورې دا کلب مې د یو نه یو شان خبر اورې خو اخره کې شرا پاسې دم نو مورته چې خالد ملک لازم نو یو څور هنرمندان ول چې خو چا سره نه ملایويږي او هغه لمز او هغه داسې کنه وی غلط کانسپټ دا غي سوچ سوچ کوي نو زما دومره له خفه شو مې چې دومره دی هنرمندانو ته دی الله هدایت وکي دې بازی ته چې پته نشه دی لکه اوس ځکه یو شوکت رور پسې یو خبر وکم یا تر وکم نو دا اوس څومره غلطه خبره ده چې زه د هغه نه خبر نه یم او زه د هغه متعلق زما سوچ بل بیا دا په غیبت کې راځي او غیبت څونه لوی کبیره ګناه ده بس دا ډېر دا خو جی دا زه خو ډېره شوکت به دا خو ډېره ورکوټي خبره کوم تاسو ماته کړې و دی ملک صاحب دا خبره ماته کړې و ولی چې دی وی چې ماته ډېر افسوس شو چې دا ولی داسې خبره چا کړې ده خو زه نو زه مې چې لاړ بشو یو ورکوټي د میلا بیا راځو بیا غپ لګو جی جی کتون کو تاسو ته ځلې بیا هر کله ویم په خپل خسته پروگرام خیبر بیش په خن په خندا خندا کې شوکت رورا مونږ دې وقفه کې دوران کې مونږ سره ډېر ټایم وو نو تا دې هنرمندان سره خبرې کولې ما بارې سر کې او ما څه کار دې بیا یې یېږي مو یېږي ولې نو دې درې دې یار زه یو یم زمونږ ډېر خولي هنرمندان زمونږ ډېر خولي میوزیشن ډېر پوهان استادان خلک مونږ سره په هارمونیم دی نیاز محمد استاد لګو غو او په تبل باندې دی خانیدر استاد او په کیبورډ باندې کاشف چاند ماشاءالله کاشف ډرم ډیر خوله غږی او دا حقیقت درته هم زنګ چې دا سې لایو کنسرت ولزونو ماشاءالله کاشف ورک ډیر یو خپل رول دی او ډیر زبردست د اسف رور دی او اسف خپل هم ډیر تکړه هنرمند دی اسف ډیر نامې جامې ماشاءالله کاشف هم خپل بل اویس چې کوم په ثوابه کې ناس ته زونګ پروگرام ګوري نو وې جان است ډیر ډیر مهرباني زه ثوابه ته مخ کې ورځو کې تلم ول سپینځل شل ورځې کې نو اویس ډیر زیات مینناکه لګته او ډیر امینه مال په هغه لګ ټایم کې راکړه بلکې هغه ټول فیملی ماته ډیر امینه بس دا خو زمونږ پښتانه دي خپل پښتانه اویز جان زما د طرف هم ډیر ډیر سلامونه چې ستاسو یو هنرمند ته زما رور ته قدر ورکړې دې مونږ د پسر ګرځو ان شاء الله او کتون کو ز ټول دا یو خبره کوم شوکته زمونږ د فن داسې دي کنده دی یو پیاله زهر دی یو پیاله شات دی کنه چې کله مونږه خزه ته لاړ شو خلک زمونږه قدر وکي نو یقینو که زویم چې دا فن می ټول عمر کولړو بوډا کې دی نه او به ټول عمر ځواني وي خو د غنی خان هغه یو شعر دی چې چرته ټول عمر خو ځواني وي او دا دغه وینو دا یو دغه بو کنه نو خبره هغه شعر خو مانه پدې خبره خو دا ده چې د افتاب په بوډا شوی بون خو نه یو بوډا کنه افتاب چرته بوډا دی افتاب ته ورته کیمرې نه پته لګی او خو چې کله مونږ باسه زینو تلاړ شو لکه زمونږ هنرمندان ماشاءالله
نو هر ځای ته شکر الحمدلله زموږ پښتانه ډېر قدر کوي زموږ ډېر عزت کوي خو بای ځینو کې داسې چې لکه د دې پیالې زهر مطلب مې ده چې کله ناکله به تاسو دومره ډېر هرډ شي چې بیا به تاسو وایي چې زاړو نه مې سندره ویل او نه مې ګانه ویل ګورئ د آرټسټ چې دی دا ډېر مزاج غونته کوي حساس طبیعت مالک وي ولې شي آرټسټ دی فنکار دی آرټس دی نو د سره چې تاسو مینه وکړئ دا ډېر زیات داسې ده ته توانایي میلاو شي او چې معمولي غونده دی د ده مزاج نه هټکې خبره وشي دا بیا یو هفته په دې باندې پریشانۍ ته خو معمولي کې او بله خبره ده چې هنرمند داسې دی چې لکه په خپلو کې به ټیک ته بنیته وي یو بل ته خو هرګز تاسو سره ډېر په ښه اخلاقو میلاویږي همیشه او کوشش دا کوي چې د یو هنرمند د بل هنرمند ښه غواړي نو دا به ډېره ښه وي چونګه د یو هنرمند لکه زه چې د یو آرټسټ بد غواړم نو دا خو خدای پاک سره زړه رښتې وي نو زه به د هغه لکه دا خو هغه سره زه بد نه کوم خپل ځان سره بد کوم که مونږ په دې خبرو ځان پوه کړو په ژوند کې چې زه چا سره بد وکړم نو ماته به بد ملاویږي که زه چا سره ښېګڼه وکړم ماته به ښه ملاویږي قسم دی ستاسو ژوند به زبردست وي هغه په هر ځای کې په هر فیلډ کې که تاسو په عام زندګۍ کې یې او تاسو انسان سره بد کوئ او تاسو دا پړه کې سوچ کوئ چې دا ما بد وکړو د دې به ماته دغه نه ملاوي چې څه کرئ یا بری وي د شوکت جان اخري میسج ورکم بیا تاسو یو ښکلې غوندې ګانه وکړئ غزل وکړئ زما مینوالو موږ خپلې دعا کې یاد شي ته علام او خاد و آباد لره ان شاء الله روانه هفته کې که ژوند او زندگی و خیبر ټلویزیون ته سپیشل دعا کوي نو بیا و ملاقات کو ډیره مننه ډیره مهرباني جی منزل منزلونو کی ما رسید امیدونو کی ما ستا منزل منزلونو کی ما رسید امیدونو کی ما رسید امیدونو نمی دنیا نمی اکوا لگی گی نمی دنیا نمی اکوا لگی گی نمی دنیا نمی اکوا لگی گی دی سودا دی سوچو نو کی اما رسی دا امی دونو کی اما ستا منزل منزلو نو کی اما رسید امیدونو کی اما او رسید امیدونو کی اما کباب سرو گلو نو کی اما رسید امیدونو کی اما ستا منزل منزلو نو کی اما رسید امیدونو کی اما رسید امیدونو کی اما
زما پزڑا کہ خو ہم تے اشنا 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 ز خاطر د چا جڑو نو کیما رسید امیدونو کیما ستا منزل منزلونو کیما رسید امیدونو کیما ستا منزل منزلونو کیما